تنا كون كي توكتل او زن وين چه الله جل جلاله بيع حرام كريده مگر ما دا خوش ده چه ده هو كسانو تقسم چه تجارت او خريد او فروشيه دا الله جل جلاله دا ذكر سخن نمنع كوي نيرا كرده ابو دردار رضي الله تعالى عنه يوازي تجارت نفرشاوه بلکه دنیا یې پرېښول د دنیا د شایست او فیشن څخه مخ وګرځاوه د دنیا د ټولو نعمتو څخه فقط په یوه وچه ګوله ډوډۍ او په یوه زږه ټوکر چې بدن یې ورپټاوه راضي سو د شدید یخ په شپه څو نفره مېلمانه ورته راغله خواړه خو یې ښه تاوده ورته راوړه مګر تلتکان او د بېدودو دپاره یې بستر نه ورته راوړي اوس چې مېلمنو د خوب اراده وکړه نو ویل تلتکان نشته څنګه به کوو د مېلمنو څخه یوه نفر وویل زه و ابو دردا ته ورځم او ورته وایم چې تلتکان کمه دي هغه بل ورته ویل پرېږده خو هغه اول نفر ټینګ و ویل یا خامخا ورځم څو ورغلی او د خونې په دروازه کې ورته ودرېدی ویل یې ده چې ابو دردا څنګ اچولی دی او ښځه یې نږدې ورته ناسته ده دوی دواړه داسې کالي نه لري چې څوک دې د یخه وساتي نو سړی و ابو دردا ته وویل وینم دې چې ته هم داسې شپه تېروې لکه موږ چې تېروو کالي یا تلتکان مو چیرې دي ابو دردا وویل موږ هلته یو بل کور لرو چې مقصد یې قبر او آخرت و هر شی چې پیدا کړو هلته یې لیږو که مو اوس په دې کور کې شی پرې ایښی وای یا مو درلودای تاسې ته به مې دروړی وای او بیا هغه لار چې زموږ کور ته ورغلې ده ډېره سخته لوړه ده نو پر هغه لار تر درانه سړي سپک سړی ښه تلای سي نو موږ دا قصد کړی دی چې خپل درانه بارونه لږ کړو بیا یې نو هغه سړي ته وویل ایا زما په خبره پوه سوې هغه وویل هو پوه سوم او الله دې د خیر جزا درکړي او د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په خلافت کې عمر رضی الله تعالی عنه د ابو دردا څخه وغوښتل چې په شام کې یو وظیفه او حکومتي کار پر غاړه واخلي خو ابو دردا رضی الله تعالی عنه دا نه کړه قبوله عمر رضی الله تعالی عنه ورته ټینګ شو نو ابو دردا رضی الله تعالی عنه وویل که دې خوښه وي فقط دونه کولای سم چې هلته ولاړ سم او د هغه ځای خلقو ته کتاب الله او سنت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ور وښیم او لمونځونه ورکم عمر رضی الله تعالی عنه هم په دغه راضي سو او ابو دردا دمشق ته ولاړې کم وخت چې هلته ورسېدی ویل یې ده چې د هغه ځای خلق په عیش او عشرت او اخته دي او په دنیوي ژوند کې غوټه دي دا حال یې نسو خوښ نو یې خلق و مسجد ته راوغوښتل خلق هم راټول سوه ابو دردا رضی الله تعالی عنه ولاړ سو او ویل یا اهل دمشق تاسې مې په دین کې وروڼه یاست او د کور مې همسایګان یاست او و دشمن ته مې ملګري یاست یا اهل دمشق چشي مو زما د دوستۍ څخه منع کوي او چشي مو زما د نصیحت د قبلولو څخه منع کوي زه ستاسې څخه شی نه غواړم نصیحت مې و تاسې ته دی نفقه او مصرف مې پر بل چا دی څه سبب دی چې زه وینم علما مو ځي یعنې مړه کېږي او نور خلق مو علم نه زده کوي او زه مو وینم چې و هغه شي ته جوړېدلی یاست چې د هغه کفالت او ضمانت الله عز وجل کړی دی چې رزق دی او هغه چې په امر کړه سوي یاست هغه مو پرې ایښی دی چې دا بیا عبادت دی ولې مو زه وینم چې هغه شیان جمع کوئ چې تاسې نه خوري هغه تعمیرونه آبادوي چې تاسې نه پکښې اوسېږئ د هغه شیانو امیدونه کوئ چې تاسې نه ورسېږئ تر تاسې د مخه نورو قومو هم مالونه جمع کړه او امیدونه یې درلوده د ځانو خطا او امیدونه یې درلوده لږ وخت نه و تېر سوی چې هغه د دوی جمع کړي مالونه هلاک او برباد و امیدونه یې د ځانو خطا ایستل وګرځېده او کورونه یې قبرونه سوه یا اهل دمشق هغه د عاد قوم و چې مځکه یې په مالو او اولادو ډکه وه اوس څوک زما څخه د عادیانو میراث په دوه درهمه رانیسي د ابو دردا په وعظ او نصیحت د خلقو ژړا تر مسجد د باندې اورېدل کېده د دغې ورځې څخه ابو دردا رضی الله تعالی عنه په دمشق کې د خلقو د مجلس پر ځایو ګرځېدی پر دوکانو او بازارو ګرځېدی خلقو ته نصیحت کاوه د خلقو و پوښتنو ته جوابونه ورکول جاهلانو ته تعلیم کاوه غافلان یې راویښول او متوجه کول هره فرصه یې غنیمت بلل او د هرې موقع څخه یې استفاده کول یوه ورځ پر یوه ډله راغلی چې خلق پر یوه سړي راټول سوي دي وهیه
او شکنزل ورته کوي. ابو درداء رضی الله تعالی عنه ورته ودرېد ویل څه خبره ده؟ خلقو ورته ویل یوه سړي ډېره لو ګناه کړې ده. ابو درداء رضی الله تعالی عنه ویل که دا سړی په تا کې لوېدلی وای نه مو رایستی؟ خلقو ویل هو رایستی مو. نو ویل اوس هم میوهی مه شکنزل ورته کوي بلکې نصیحت ورته وکوي او پوه یې کړي او د هغه الله حمد ادا کړي چې تاسې د دغې ګناه څخه خلاص کړي یاست. خلق ویل ایا ستا د ده څخه بد نه راځي؟ ابو درداء رضی الله تعالی عنه ویل د ده د دغه کاره څخه مې بد راځي، که دا کار پرېښاوه دی مې ورور دی. هغه سړی هم پر خپل کار پښېمانه سو او خپله توبه یې اعلانول. یو ځوان و ابو درداء رضی الله تعالی عنه ته راغی ویل یا صاحب الرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وست أو نصيحت راتوك. أبو درداء رضي الله تعالى عنه ويل إيزوية الله عز وجل فراحت أو غناك يا دوا شبه تكلب أو مشقت كجياتك إيزوية يا عالم يا متعلم يا دوي هم نشين أوسا مگر سلرم مكيجة شهلا كيجة ده سلرم سخ مقصد جاهل بي. إيزوية تاکور باید مسجد وی، یعنی دیر وقت باید په مسجد کې تیر کړي. ما د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم څخه واورېدل چې ویې فرمایل مسجد د هر پرهیزګار کور دی. حدیث د هر هغه چا د پاره چې مسجد یې کور وي الله عز وجل د راحت او پراخی د رحمت او پر پل صراط د تیرېدو ضمانت کړی وي. یو وخت د ځوانانو یوه ډله په یوه لار کې ناست وه، مجلس یې کاوه او تیرېدونکو ته یې کتل. ابو درداء رضی الله تعالی عنه پر دوی راغلی او ورته ویل یې ای زامنو، د مسلمان د پاره خپل کور عبادت خانه ده، ځان او سترګې د ګناهو څخه منع کیږي، ځانونه د بازارو او کوڅو د ناستو څخه وساتئ، ځکه دغه ناسته لهوه او د عبادتو رژېدل دي. کم وخت چې ابو درداء په دمشق کې اوسېدی، معاویه ابن ابي سفیان رضی الله تعالی عنهما چې د شام امیر و د خپل زوی یزید دپاره د ابو درداء رضی الله تعالی عنه ولور ته مرکه وکړه. ابو درداء رضی الله تعالی عنه د دغه دوستی ممانعت وکړي او خپله لور یې چې درداء نومېده د عامو مسلمانانو و داسې چا ته ورکړه چې د هغه د دین او اخلاقو څخه راضي و. دا خبره په خلقو کې نشر شوه او ویل یې چې یزید ابن معاویه د ابو درداء لور ته مرکه وکړه، ده ته یې نه کړه ور او د عامو مسلمانانو څخه یې یوه نفر ته ورکړه. نو یوه سړي د دغه د سبب پوښتنه ځینې وکړه چې ولې دې داسې وکړه. ابو درداء ویل په دغه کار کې چې ما وکړي د درداء خیر مې وسنجاوه. هغه سړي ویل څنګه؟ ابو درداء رضی الله تعالی عنه ویل څه فکر کوې؟ کچیرې د درداء په حضور کې مریان ولاړ وي او خدمت یې کوي او دا خپل ځان په داسې قصر کې وویني چې پر نقشو او دیوالو یې سترګې بریښي، په دغه وخت کې به نو د دې دین چیرې وي؟ په دغه وختو کې چې ابو درداء په شام کې اوسېدی، امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه شام ته ولاړی چې د خلقو د حال پوښتنه وکړي. نو یوه شپه د ابو درداء د لیدلو دپاره د هغه کور ته ورغلی، دروازه چې یې ورپورې وهل هغه خلاصه وه. نو د هغه د تاریک کور ته ورننوتئ چې څراغ او روښنایي نه وه پکښې. ابو درداء چې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه کړپۍ واورېدی وی پیژندی، ورته راولاړ سو، ښه راغلی یې ورته ووایه او سره کښېنستل. بیا نو دغه دوو نفرو په خبرو کولو شروع وکړه او تاریکۍ دواړه پټ کړي وه، یوه هغه بل نه لیدی. عمر رضی الله تعالی عنه کرار کرار اخته دی د ابو درداء بالښت ګوري، څو پوسو چې دا د یوه بوده ځل یا کته ده، او بیا یې کتل چې د ابو درداء بستر یا نالیچه به چشوي، خو هغه ریګ وه. لاس یې ټپراوه چې د ابو درداء تلتک به چشوي، خو پوسو چې هغه یو نازک ټوکر و چې د دمشق یخ هیڅ نه په ګرځېدی. نو عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل الله دې درباندې ورحمېږي، یو شی نه درته راولېږم؟ پراخي نه کوم درباندې جوړه؟ ابو درداء رضی الله تعالی عنه وویل یا عمر، ایا ستا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه قول په یاد دی چې موږ ته ویل؟ حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل هغه کوم قول؟ ابو درداء رضی الله تعالی عنه وویل ایا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه فرمایل چې ستاسې د دنیا مال او اسباب دې دونه وي لکه د یو مسافر سامان؟ عمر رضی الله تعالی عنه وویل هو په یاد مې دی. ابو درداء ویل یا عمر، موږ تر ده وروسته څه وکړه؟ نو عمر رضی الله تعالی عنه وژړل او ابو درداء هم ژړل، تر هغو دواړو سره ژړل څو سهار شو.
ابو درداء رضي الله تعالى عنه نور هم په دمشق او سيدي واهل دمشق ته وعظ او نصيحت کا او قران كريم او احاديث ورسول تر څو د وفات ورځ راته کوم وخت چې ابو درداء رضي الله تعالى عنه په هغه اخري مریض سو ملګری ورته راغله ویل څه تکلیف او شکایت لري ویل د خپل ګناه بیا هغه ویل چې ته دې اشتها کیږي ویل زما د رب وعفته او بیا یو ناس خلق تول كلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله را توایا او ده هم تر هغه ویل څو د ژوند څخه جلاسو کوم وخت چې ابو درداء د خپل رب و جوار ته ولاړی عوف ابن مالك الأشجعي رضي الله تعالى عنه جليل القدر صحابي خوب لدي چي يو دير لي براق زرغون چمن دي شاو خواه درخت او سايي دي فما بين كي يو دير لو ده چرم خيما ولار ده ده خيمه پر شاو خواه دير چاق چاق شايسته پسونه و چه سرگو مثل ندي لدلي نو عوف ابن مالك رضي الله تعالى عنه پشتنه وكره ده ده چا دي ورتوه ويسوه چه ده ده عبد الرحمن ابن عوف دي فداغ وقت عبد الرحمن ابن عوف رضي الله تعالى عنه ده خيمه تخرا ووتي او عوف ابن مالك تويل يا ابن مالك دا هغه نعمت دي چې الله عز وجل د قران کریم په واسطه مشترا کړی دي او کته پر دغه لار نور هم په صورت ترته دا څه شیان به وویني چې ستا سترګو نه دي لیدلي دا څه شیان به واوري چې ستا غوږو نه دي اوریدلي او دا څه شیان موجود دي چې ستا په زړه کې